دا لوی او بخونکی خدای په نامه یو ځل بیا له ټاپ 10 پښتو یوټیوب چینل څخه لا یوې نوې او معلوماتي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې زموږ نننۍ موضوع د کرونا وژونکې ناروغۍ وقایې او مخنیوي ته ځانګړې شوې او تاسو سره به هغه موارد شریکوو چې په دې وروستیو کې د روغتیا نړیوال سازمان له لوري خپاره شوي تر څو له دې وژونکې ناروغۍ څخه خپل ځان کورنۍ دوستان او خپلوان وساتو نو لطفاً دا کرونا ناروغۍ د وقایې لپاره لاندې مواردو ته جداً پاملرنه وکړئ. له کرونا څخه د خوندیتوب لارې چارې: لاسونه مو په پرله پسې توګه په صابون یا الکول لرونکو جیلونو ومینځئ. د ټوخي یا پرېږدي پر مهال خولې ته دستمال ونیسئ. که دستمال نه وي لاسونه یا څنګل ورته ونیسئ او بیا ژر لاسونه په صابون ومینځئ. له خلکو لږ تر لږه 1 متر فاصله وساتئ. ورسره اړیکه مه کوئ. که مو وکړه لاسونه مو په صابون ومینځئ. خولې، پوزې او سترګو ته لاس مه ورکوئ. څارویو او مرغانو ته لاس مه ورکوئ. که ورسره په تماس شوئ پرته له ځنډه لاسونه په صابون حتما ومینځئ. خام او نیمه خامه حیواني تولیدات مه خورئ. تر خوراک وروسته لاسونه په حتمي ډول ومینځئ او ځای پاک یعنی ځای ضد یخني کړئ. که تبه، ټوخی یا سایزې یعنی تنفسي ستونزې درته پیدا شوې ډاکټر ته ورشئ. له هغو توکو سره لکه ټلیفون، کمپیوټر، د موټر شټرینګ، د دروازې دستګیر او نور چې مجبوره یاست تل په تماس کې اوسئ باید پرې ضد عفوني اوبلن توکي وپاشئ یا هم ورسره له تماسه وروسته لاسونه په صابون ومینځئ. له اړتیا پرته له کورونو مه وځئ. دا ګڼې ګوڼې ځایونه یعنی جومات، جنازې، سینما، واده، قبرستان، بازار، پوهنتون او داسې نورو ځایونه چې هلته د خلکو ازدحام زیات وي مه ورځئ. که بهر راوځئ ماسک وکاروئ. یاد دې چې همدا لارښوونې بسنه کوي خو له خواله رسنیو او مخصوصا فیسبوک څخه استفاده مه کوئ ځکه چې هلته ناموثق معلومات ښکته پورته کیږي او دا د دې باعث ګرځي چې تاسو په یو ډول اروايي ناروغۍ اخته شئ او په ډېره وړه ناروغۍ به خدای مکړه د مرګ تر کندې ونیسئ.